بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم ٹو ہوم بیولوجی زون. ان تاسو ته بیولوجی ټاپک نه کومه هو نن زو تاسو ته وزي پخې کې اوس سره دا وړي په امتحان کامیاب شمه. نو دا غي د پاره اونلاین شرط دا دی چې کم سبجیکټ پیپر هغه به تاسو ګوري. دا غي سټڈی چې دا هغه د ټول نه اول په سر ضروری ده. دویم خبر سره دویم خبر دا ده چې مونږ او دس او د مور پلار دعا، مهنت د مور پلار دعا. د دې نه علاوه یو وظیفه ده، هغه وظیفه چې کله تاسو کوئ نو 100% ګارنټي دا ده چې تاسو په پیپر کې 80% مارکس دی او تاسو هسته شي. خو که په زما به خبر باندې تاسو عمل کو، هغه وظیفه سره وظیفه ده چې کله تاسو په امتحان کې پیپر درکي، چې کله در پیپر درکي نو پیپر باندې شروع کوي. دا پیپر باندې الټه کې دی، د دې شروع کول نه مخکې وظیفه کوي. وظیفه سره بسم الله الرحمن الرحیم، دا هغې نه بعد به تاسو درود شریف ووایئ یولس پیرې. کوم درود شریف؟ هغه درود شریف کوم چې موږ په اخره قاعده کې وایو په مانځه کې، دغه درود شریف به تاسو یولس پیرې ووایئ. د دې نه بعد به تاسو یو دعا وایئ، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. دا کومه دعا چې ده دا به تاسو یولس پیرې ووایئ. تاسو چې یاد ساتئ په سکرین تاسو ته نظر راځي، دا دعا به تاسو یولس پیرې ووایئ. د دې نه بعد به تاسو یو ټکی وایئ، یا فتاح یا فتاح، دا به تاسو اووه پیرې ووایئ. د دې نه بعد یو بله دعا ده، والله المستعان على ما تصویفون. دا دعا چې دا دا به تاسو اووه پیرې ووایئ. او د هغې نه بعد به درود شریف تاسو درې پیرې ووایئ. چې کله تاسو به وایئ چې دا خو ډېر شی دعاګانې شوې، په دې باندې ډېر زیات ټیم ډېر ټیم نه لګي، په دې باندې صرف او صرف تاسو 5 منټه لګي. یو پیره ته به موقع لري چې کله در پیپر درکړي، پیپر بولټه کې پیپر به شروع کوي، اول به سره به تاسو درود شریف ووایئ یولس پیرې. د هغې نه بعد به تاسو یو دعا ووایئ، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. دا به تاسو یولس پیرې ووایئ. د هغې نه علاوه یو ټکی ده، یا فتاح، دا به اووه پیرې ووایئ. بیا یو وړوکی شان دعا ده، والله المستعان على ما تصفون، دا به اووه پیرې ووایئ. او بیا په آخر کې درود شریف درې پیرې ووایئ. نو انشاءالله دا عمل که تاسو وکړو، بعضې سټوډنټان داسې چې دا وړې وړې دعاګانې د خپل ګوتو باندې لیکي، په دې باندې چې دی بیا لیکل کوي، نو هغه وایي چې دا کم په دې ګوتو چې کوم لیکل دي وایي، دا د قلم نه چې دی زور وباسي، لیکل مه کوئ. خو ځان سره چې دی په یادو باندې دعاګانې یادې کړي، د پیپر په ټیم کې چې وایي، انشاءالله تاسو ته به کامیابي ملاوي. تھینک یو.